Marky put in over. No, no, they want him that's a kid and old thing. I'm going to go to the house. واخي الذي هو لا هو بس الغاكة يا سينو ماذا كارغة ماذا الغاكة نسو كما خاندا ما كان فلا بيوه راشيوم هو هيك أنا خاندا ما أغبي لا أصمم يا بي نا هو هيك أنا جا مو دايلة كنا مبيخا مقالمي هو بيوه أشي بيا باغا مقالمي شي ناس تورتا وايا مقالمي بيا واركي شرط بغوري باغو تاسوا خواشي نا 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 دايه دادي خوغورا او دا بابو تاسو خوښ یې دا سمو ګورا دا اوس لګیو سا اکشن دا مو په خلک دلته ورته نه دا کار نه درو ګارد نو په خلک څنګه چی خدا سي اچي کنا سو کم پل په یو اچو دا دګری دګری دا بیا ته باندې و دا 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 او دې په پلاجټ کې ورګه ده لړکومه خو لګ معمولی غونډه کې ده غلا اکشن نو سو کما خدای سي خلک چې کنه په لبه واچو ما پی خو پاسه سکی به مې چیړې خان دا اکشن دا کار دا ورته ځاګه تا وو په خلک دې ته ځاګه کینو خدای سي اچي کنه په لبه ورواچو Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да. Маха вон. Умага фикриди. Умага фикриди, ха? Да. Дарик фикруба не рада, ха? Ну, ага, че са пако, но срежа, ма, а са пим хина, да, да. Са пи па гера, но бе, ужи, да, ха, они дуна хина, не капри. Да. Рин, екшен. خر بابا ګوري نه چې په کار باندې اخته ما لا چې ترور ته مو وایا ا په دل روړی دا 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 اکشن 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 زه تاسو غري ځکنه اکشن زيت و تاسو دا څه ګوره چې دا زماده په کې لګیا نه غري ځکنه دا په فکر چې کیو کنه ته غري شبا تا ته په فکر چې کیو کنه کنه سره نن ډیر به وېرو Ой, да, начальник.
وي تا دا چې مې دې څګې نو چې تا لیدلې نو دې نو ته داسې وکې وي تا دا چې نه دې څګې نو تا چې دې دې څګې ریکارڈنگ ہم کرو بابی گو کتلو زانی مان کمیونٹی نا او خدا سوئی او خیر دی بس نن بیا دا غری له خیره سره اخرنی راز درې پاره او جی دی یو دو ډیر کول زم دی ډیر اور زه دی او ریکارډینګ وکړ کو نه یې پرون ریکارډینګ سیمو ماشا الله پرون ریکارډینګ ډیر خو فخ کول ریکارډینګ شوی دی لوکیشن والی سره او لوکیشن او ماشا الله ډیر خو ولن دا غین هم خلو لوکیشن دی نیره میرا نه برائے مہربانی دا ماں تا ٹھیک ہو کہاں لا تو مشیل زلو شیل تا ماں دے نال اوئے بس دو پکی ماں دے چلے گی جو پکے دے ایک مالا تے بولو پھر اوئے استاد جی او صاحب جی خدا دا واسطہ اوئے یار کیا اوئے میری گل سن اوئے میرا اوئے او تے دا پتی والے کھجے تے پی کو دے پاسا اوئے یار میں چھڈی پھڑنا میں نوڑ دا خبر کی گوں سن دا بعد ایک پوز دے پتی والے بیٹھنے خبر کی گوں اب میں ٹھیک کر دے یار دا اپنے دا سی ایم پی ٹھیک کر دو تم سر ان کو کیوں سن بار باندھی شام صحیح راضی ہے لیکن نا وقت شاہ بھی ساتھ باتی گپو جی اوکے زفی راضی گاڑی نمبر سے بوٹا گاڑی نمبر پر چرا کی بار دے کے بار دے کے نام تو لگے گاڑی گاڑی تجو ابھی ہاں
اے موبائل ٹول کلو کئی نا بند کی رشتہ سائلنٹ رنگ پیرانی سے زین سہل تاسو واخ وای غزیل لاړ شي خاموش لاڑو بابو تاریخ پہ راسی بابو دے عمران ریڈی
ایکشن چې دی انګريزانو په دی واغده باندې دا واغده نوم ولې خې دی واه په بډا یا هم مجبوري چل دې دې آجا خبر ما سوچ کولو چې انګريزانو په دیوال کې په خلک کې غوږ نه خپل ما څه په دې کې غلط چې په خلک کې غوږ نه خپل ما دا څه ویلي سره باندې یو په اورې دا تاسو د منځ نو دی تاسو ولته ودرې دا د جمعه په ویلي ها دا رم دی دا د جمعه په ویلي تاسو موږ د ټلویزیون ما ته ټولې لګنه په جمعه کې ټلویزیون دا تی وی زو سره یو باندې سمو نه دا دا موږ ته د تی وی د فیسا چولې دا یو کله تی وی فیسا چولې نو په جمعه کې خلک تی وی ګان چلې نو ته ورته دمو یې نو دا کور کې نه ګوري نه دی خو ګوره ولی په کوم ځای نه دی خلا دا د برکت تی وی زه ورته په یو باندې مو غره ما څنګه دا سره کوی دا دا نو دا چې په خپل ته دا دا نه دی دا چې ته فیس کو دی راځي دا د جمعه بیل دی دا د جمعه بیل تاسو مونږ پسې د ټي وی ګار فیسونه ورا لګي ولې مونږ په دې جمعه نه کې ټي وی ګان چلو دا وروره د بره کار د تاسو نمون کار نه دی دا سم خپل لا دي ساس ارڅ چې دی لا نه دا کی سم نه ساس اکشن تاسو بابو لګه انټری راغی ښه هغه ځینې لګ راشه تاسو دته ګوري ښایي ښه لږ جوړ شئ بس تر نن تنا د تا پیسو وای هغه لږ نه راتاویګه بابو نه نه هغه کیسه ختمه ده ته او دیزی نه بس صرف انټر شه ښه دا دې کنه اکشن مور کو بل بتنه ورکه دا هغه دې نه نه بل نه نه اکشن مری مری د میګي وسو گزارې ځا دا خو به خرکه ته پلاټ نه کېو نو سوق دا زی یا زی هې مشما
زئی جی دا صحیح دا صحیح دا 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 بڑا بیا آکو نا تنخواہ تھا بیا تنخواہ تھا نا آکو نا دنگ پر ایک آسا بڑا تاریخ بیا سر تنخواہ تھا نا آسا بیا سر بیا سر تنخواہ تھا نا بیا سر تنخواہ تھا نا یا صرف قد دار خد یا تا غفلی مختی دا ما خو ورګه دا و یو خو دا و بیا به صرف تنخاتی نو بیا به صرف تنخاتی ناستی و نو بیا به صرف تنخاتی ناستی و نو دا بیا به صرف تنخاتی ناستی و نو زنه خندم هغه خندی ما بگو اردا بیا به صرف ترخات ارے کتی پخنا ہے ایم کم دے کسال را روان دی دا بیا به مدد گیر دا ایک شب دی کو بو گورم کرا دی کو بو گورم کرا بیا به صرف ترخات او دی گا ترخات دی کو کو اگو کاجی بارا وہ کتا نہ راتی چا ہاں جاؤ بڑا ایکشن سا ایکشن تو تو اس خاندم گدی خان تو خان دی کرا تاں کرا اے مارا بیڑا دے چپش کنڈا سا دا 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 سفرولا سفرولا ہاں والا سا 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 تے لگور ایکشن وے تا نانو سموایا بالکل ہاں جی معمولی سا آگے تو روان تھا پرواتی تو مزہ زا تا کیرا تا وی زا لگا زا زا تو تو مو مو یا نا تا تو اگر بو کو سو تو رے تا اگر نشاوی گرا زا